د هنر فرند درنو مینوالو سلامونه می قبول کړئ دوستانو نن ویډیو زمنګ ډیره په اهمه موضوع ده چې جنکۍ لا یو بل سره څنګه خوند اخلي او لا یو بل نه څنګه خپل شوق پوره کوي دغه معلومات در سره په نننی ویډیو کې شریکوم چې د ټول معلومات نه خبر شي که چېرې تاسو زمنګ په چینل کې نیوي او زمنګ چینل مو نوې سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زمنګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلې نشان وه چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه درورسي سلامونه دوستانو نننی ویډیو زمنګ د هغو جنکو په باره کې ده چې جنکۍ هم په خپلو کې مینه کوي او لا یو بل نه خپل شوق پوره کوي او خوند او لذت محسوسوي لکه څنګه چې هلک له هلک سره جنس پرستی کوي او لا یو بل سره دغه غلط کار کوي نو دغه کار لوتت دی او د لوط علیه السلام قوم کې به دغه کار موجود و د هلکانو سره به یې لوتت یعنی زنا کوله نو الله پاک پرې عذاب راوستو او ټول یې هلاک کړل خو دوستانو نن سبا ډېرې جنکۍ هم له یو بل سره دغه کار کوي او خپل شهوت په یو بل پوره کوي خو دوستانو دغه کار لا د پښتنو په معاشره کې نشته او په بهر ملکونو کې داسې لیدل کیږي او له دغې غټه وجه دا کیدی شي چې په کور کې ازادي وي او له یو بل سره حیا پرده شرم نه کوي او دغه کارونه زیات تر په بربون فلمونو کې لیدل کیږي چې کمی جنکۍ دغسې فلمونه په موبایلونو کې ګوري نو په مزه مزه هم دغه طرف ته متوجه کیږي او آخر دغسې کار اختیار کی خو ځینې جنکۍ په ډیر کم عمر کې یې دغه کار ته شوق کیږي چې د 12 کالو نه واخله تر 14 کالو پورې او ځینې له 18 کالو نه واخله تر 20 کالو پورې دغه شوق راځي او جنکۍ چې د یو بل نه خوند اخلي او هلکان هم له یو بل نه خپل شوق پوره کوي نو اسلام له داسې کارونه منع کړي او له داسې کار کول باندې الله پاک ناراضه کیږي او کله چې الله پاک ناراضه شي نو په هغه قوم باندې بیا عذاب راولي دوستانو الله پاک دی موږ ټول له داسې کارونو نه په امان وساتي نو ملګرو زمونږه هر یو ویډیو ستاسو لپاره یو پیغام وي چې په هغې کې یو سبق پروت وي نو مهرباني وکړئ ویډیو تر اخرې پورې وګورئ او ملګرو سره یې شیر کړئ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ مننه کوم چې ویډیو مرا سره تر اخرې پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې دلوي الله په امان.